یو شین قواو جوړول د افغانستان په سمسورتیا کې د افغانستان په د سرکونو او د نورو ساختمانو د مراقبت لپاره دغه مکلفیتي دوره که جوړه شي دا به کیدای شي کې مسؤول هلال صاحب تاسو د دې نظر سره موافق چې دا یو استخدامي او یو قراردادي قوه ده او تاسو فکر کوئ چې کله چې د امریکایانو ماموریت ختم شي د افغانستان اردو به د طالبانو د فشار یا د مخالفینو د فشار سره مقاومت وکړی سي او تاسو به څنګه رهبري کوئ؟ هو ځینې مشکلات شته او هغه دا چې موږ پخوا ډېر یو غښتلی فوج درلود چې هم حرفوي و هم مسلکي و او ښه معیارونه یې درلودل چې عوامل یې زیات وو او په فوري توګه کیدای شي موږ څه ونه شو کړی خو په مدار مدار فوج باید په دوو برخو ویشلی شي اول افسران او مسلکي پرسونل دوم سربازان افسران او مسلکي پرسونل د ملي اردو دایمي برخه ده چې باید نور هم وروزل شي ښه معاشونه ولري او دا دایمي عمل ته وي او د تقاعد سن په نظر کې ونیولی شي او د دې لپاره چې نورو افسرانو ته د کار زمینه مساعده شي اردو د عادي سربازانو برخه باید تدریجاً باید من د مکلفیت دورې په طرف تلار شو تر څو نشو کولی دغه زیات معاشونه موږ ورکړلی شو چې هم مصارف را ټیټ شي او هم ټول ولس نظم او ډسپلین زده کړي او له قوانینو څخه باخبره شي او د تجهیز په هکله باید بین المللي ټولنې هم تعاون ترلاسه کړو یو وخت زمونږ اردو د ترکانو په طریقه روانه وه او هغې خوانه هغه دکتورین و بیا د روسانو په طریقه شوه هغه دکتورین و امکانات وغو بیا اوس داسې شوه چې بلکل له صفر څخه شروع شوه او دا صفر داسې وکړل چې هغه څه چې مخکې وو هغه ټول هم صفر کړل او هېڅ یعنی معیاري کوم شی موجود نه دی روسانو خو اردو تجهیز کړه او هغه تجهیزات اوس ټول تری تم شول اوس نشته بل دا ده چې راتلونکی حکومت باید دا وګوري چې دا اردو څنګه تجهیز کولی شي مکلفیت دورې ته څنګه تللی شو ډېره ضروري ده معاشونه څنګه راکمولی شو په مدار ضرور به نه وي چې یوازې په یو ملک اکتفا وکړو باید موږ مختلفو ملکونو سره قراردادونه ولرو او خپل ترجیحات وګورو اقتصادي منابع پیاوړي کړو تر څو موږ وکولی شو خپله اردو پیاوړي کړو. مننه هلال صاحب. وردک صاحب تاسو خو د دې اردو په جوړولو کې لاس هم درلود د دې خبرې سره موافق یاست دا یو قراردادي او استخدامي اردو ده او اکثر زورمندو اشخاصو په دې اردو کې خلک ځای پر ځای کړي دي او آیا دا اردو به د دې توان ولري چې مقاومت وکړي د طالبانو د فشار په مقابل کې کله چې امریکایان خپل جنګي ماموریت ختم کړي؟ یوه بله دقیقه وخت هم رکوي د وخت نه تیشن کوو دوه دقیقې خو اوس وخت لرئ صاحب د دې سوال جواب وایست د دې سوال جواب لږ هغه دی نو یوه متاسفانه وخت ضایع کېږي صاحب دغه دوه دقیقې وخت لرئ صاحب صحیح اصلا یک انتباه بسیار غلط وجود داره انتباه غلط به این وجود داره که اول چرا ما در وقت اردوی مکلفیت آغاز کردیم از خاطر از این مکلفیت نیجیره از خاطری که دولت هیچ نفوذ نداشت احسایه وجود نداشت سرحدها باز بود و ضمن یک تعداد زیاد نفوذ کشور در خارج بود و غیر از اون و ضمن اردوهای امروزه بسیار حرفه‌ای شده در کشور که سطح بسوادی به او اندازه بالا باشه که شما پیشتر گفتین امکان حرفه‌ای ساختن اردو وجود نداره و برای معلومات شما ما براتون بگویم که امروز در جمله کشورهای جهان صد کشور تمامش اردویش به می ترتیب اجیر است 29 کشور دیگه اردوهایش مختلط است مکلفیت تناسی 3 کشور مکلفیت داره و 19 کشور دنیا هیچ قوای امنیتی نداره و کشور فرانسه که خودش در زمان ناپلیون مکلفیت شروع کرده بود امروز اردوی عجیب داره مزایای اردوی عجیب به مراتب زیادتر است و ضمن مصارفش بدون از این که کسی که امروز هر کس فکر میکنه قیمتر است آنان که اردوی عجیب ارزانتر است از خاطر که وقت نیست ما تشریح کرده نمیتونم و کسی باور نخواهد کرد و ما براتون میگویم که افغانستان ما 50 سال یک چیز کمتر در اردوی افغانستان خدمت کرده به هیچ وقت اردوی مثل امروز نه حرفه‌ای داشته و نه دارای انگیزه داشته و ما او رو ثابت کرده میتونم در شما که به صورت که شما برای من وقت بیشتر بتین اردو کاملا انگیزه وجود داره
و این اردو در صورتی که کاسی هایش پوره شوه قادر است که از این کشور دفاع کنه، کاسی هایی که داره. تشکر واردک صاحب. شهزای صاحب تا دادی خبری سر موافقی چی دا یو اجیری اردو دا او زورمندان و خپل نفر پکی زای کلی دی چلک امریکایان ماموریت ختم کی دا طالبان و فشار سر مقاومت کولی سی او تاسو به څنګه رهبری کوی من هیست دا عمومی قماندان؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا پیلن چکم اردو دا دیر پاک اردو دا قربانی او کلی دی او دا افغانستان دا دشمنان سره جنگونه کړی دي او قربانۍ ورکړی دي او شهیدانې ورکړی دي. زه ډېر احترام ورته لرم. په دې رابطه څو کاله مخکې اول سر ډی ډی آر شروع کېدی په وزارت خارجه کې مجلس و زه د کندهار اوسم، زه د کندهار والی وم. ما په اول سر کې ورته وویل مال مرتضی باید هغه کوم مجاهدین چې اوس مرتضی لرو چې دا څو کاله جنګېدلي دي دغه مجاهدین کولی چې د خپل وطن څخه دفاع وکړي. خو د دې مجاهدینو سره ډېر ظلم وسو، د دې قمندانانو سره ډېر ظلم وسو. د دې مملکت هغه غښتلی ځوان او هغه غښتلی قوم و چې په تاریخ کې یې ساری نشته چې روسان یې د افغانستان وویستله او القاعده یې د دې افغانستان وویستل. دغه بعد څخه بیا چې کوم اردو شروع سو او اوس اردو پر پښو باندې درېږي ورځ په ورځ. د دوی به تجهیزاتو ضرورت دی، د دوی به سپورټو ضرورت دی، باید سپورټ سي او اوس پیلن ضرورتو ته لرو. موږ چې باید زموږ اقتصاد باید پیاوړی سي او موږ باید در یو څه وخت پورې د څو کلونو پورې دغه اردو د معاش په صورت کې موږ وساتو، ځکه چې خلک مو ډېر غریبان دي، ډېر دربدره دي. هلته ټول په قرارداد سره کار کوي. خو بیا هم درته وایم که موږ هغه پخواني اردو ته وګورو دا اردو ډېر غښتلی دی. هغه پخواني اردو چې وګورو دغه د اوس اردو چې موږ د اعلیحضرت داود خان په وخت کې درلودې دا اردو پر غښتلی دی. دې د خپل مشر د خپل رئیس جمهور او د خپل حکومت څخه دفاع کړې ده، د خپلې خاورې څخه دفاع کړې ده. بیا هم دغه اردو باید موږ وروزو او د دې دپاره چې اوس موږ پیله ضرورت ورته لرو چې زموږ د افغانستان 50% بودیجه عادي بودیجه نړیواله ټولنه کوي، نو موږ ضرورت ورته لرو چې زموږ نړیواله ټولنه زموږ دغه اوسنۍ اردو تجهیز کړي او کومک سره وکړي. کورلي ودان وخت پوره شي. کاندیدای عزیز، کاندیدای محترم، در مورد اردو صحبت کردیم. شما اختلاف نظر اگر با کاندید دیگه دارین لطفا بگوین، برای شما یک دقیقه وقت میتونم. اگر ندارین من به سوال بعدی خود میرم. شما میخواین صحبت کنین یک دقیقه وقت میتونم. من میخواهم عرض بکنم که وقتی که راجع به انگیزه ملی رو صحبت میکنین، این به این معنی نیست که اردوی فیلی ما فداکاری نمیکنه، پلیس فیلی ما فداکاری نمیکنه، امنیت ملی ما فداکاری های از اونا باید ارزش داده شوه و زمینه های ازی رو برشان میسر بسن که این فداکاریشان به خاطر اهداف وسیع ملی باشه، نه به خاطر اندوختن توانمندی های حلقات معینه که از او فداکاری ها استفاده میکنن. هدف ما ایست که ما اردویی را که وجود میاریم، اردویی را که انگیزه میتیم به خاطر اهداف بزرگ ملی که قربانی های از اونا ادر نره، قربانی های از اونا به خاطر حلقات معین و منافع معین سوق داده نشوه. وقتی در افغانستان میتونیم که کار بکنیم، امروز ببینید سالانه 30,000 نفر ما بیچاره میرن به خانه های خود برمیگردن، بعضی که مشکلات دیگر دارن. در اونجا مشکلات صلح در قرا و قصبات از این کسایی که در اینجا میان خدمت میکنن باید به اون پرداخته شوه، به فساده که اونا رو مجبور میسازه که بیاین با قریه خود و پشت کار فامیل خود بگرده، به او باید رسیدگی شود که تا اردوی ما واقعا یک اردوی با انگیزه شود و بفهمه که در این مملکت اونا حق مالکیت دارن. تشکر. وردک صاحب، هلال صاحب وای چی اردو 0-0 تا بلاره، زدل تا چه کوتشن کم 0-0، او سلطان زی صاحب وای چی حلقه استفاده زنی کهی، او تاسو بیا وای چی دا اردو تر طول منظم او هر چه صحیح دا څنګه سره زبر برابر کړو؟ دا نوایم چې هر شی صحیح دی. دا خطر ریشه موجود دی چې سیاسي حلقات وړي دي. یعنی دا اردو 0-0 شی لا سره وایي؟ 0-0 په هیڅ صورت نه دی. د غبل اردو څخه هم موږ خدمت کې کړی دی، موږ ته معلوم دی. او د اوس هغه خانه سیستم خانه اردو په خپل په ټول ځای کې مردود دی. خپل روسان خپل ټول شی ته تاکتیک او استراتیجی ته تغییر ورکړي، مګر د افغانستان په خاطر موږ یو مختلط سیستم راوستای شو، لکه د برور شو به چې هم اردوی هغه پاتشي حرفه‌ای پاتشي زی به اجیر نه بولم، او زمنان مکلفیت هم بعضی خګن لري چې
په ټولو باندې یو سم تطبیقی فقیر و غریب که مطرح نده نو دو خاطر کرای شد مو دیو مختلط سیستون پاینده که کار واخلو چه دیو حرفه‌ای اردو په محور بانده در بل اردو جور کن مگر په اردو که در غاقه رفشی کمواله مثلا په قوای اوایی و آتشدار و پدوم ملنو وردک نو بیا کولایشی چه در اردو رفا وکن آه سیده کار ودن شیزه سبتا شد چه ویلری او که بل سوال تو لارسم یا حلال سبتا شد چه ویلری دو لسکاله در وقتی و مو مهربانی بیا شیزه لا صفر نشروع شو ځکه زړی اردوګانی ټولی ختم شوه خو په دې دولسو کالو کې هغه اردو نه ملي شوه او نه معیاري شوه اردو سرتیری به قربانی خامخا ورکوي دوی وژل کیږي د دوی مړی او د طالبانو مړی دواړه دي او افغاني مور کور ته ورځي دا حقیقت ده همدا اوس اردو هم شته خارجان هم شته خو تاسو ګورئ چې په ملک کې سوله نشته جګړه روانه ده ځکه انګیزي کمزوري ده د انګیزي کمزوري ده او دا باید موږ ومنو چې انګیزه په ښه حکومتدارۍ منځته راځي په عدالت منځته راځي او د فساد په ورکېدو منځته راځي د اردو د سرتیرو په اطمینان منځته راځي چې موږ ولې جنګېږو څه شي دپاره جنګېږو کوم غټ غټ اهداف دي نو دغه انګیزي کمزوري دي ما دغه ویلي دي چې دغه انګیزي پیاوړي شي او ښه به دا وي چې په مدار مدار د مکلفیت دور طرف ته لاړ شو دا زموږ په خیر ده مننه شیزی صاحب د هلال صاحب سره موافق یې د هلال صاحب د ډېرو خبرو سره زه موافق یم د څه شي سره نه یې موافق هغه چې ول صفر ته تللې دغه سره نه یې موافق څه ویل لرې بله و زم زم مهربانی وکړئ دقه وکړئ کومې اخري خبرې چې وکړې د غو سره موافق یم چې اول یو ښه حکومتداري ده چې په هغه باندې د خلکو اعتماد راسي نو بیا موږ کولی شو په آینده کې که موږ غواړو چې د مکلفیت دوره شروع کړو او د خلکو اعتماد پر دې باندې حکومت باندې راغی او د حکومت هغه ټولې اقتصادي مشکلاتونه د حکومت هلسي وه د خلکو هلسي وه په هغه صورت کې بیا موږ کولی شو چې موږ د یو پیاوړی اردو لاسته راوړو خو بیا د خپلې اولې خبرې ته راځم چې موږ باید دغه اردو تقویه کړو او د دې اردو سپورټ وکړو او د دې د تجهیز او د دې د افسرانو د کورونو او د دې د ښه ژوندانه په رابطه موږ د خپلو افسرانو هغه مشکلاتونه چې کوجي ودن من به سوال بعدی خود یکی از شما کاندیدای محترم در یکی دو ماه امکان داره به حیث رئیس جمهور انتخاب شوین و با تمام سهولت های زندگی در امنیت بسیار کامل در یک فضای بسیار بزرگ ارگ جمهوری افغانستان شما اونجا من حیث رئیس جمهور داخل میشن و زندگی میکنین و در راحت و سهولت و رفای اما محیط ارگ مردم افغانستان بعد از امنیت و صلح نان میخواین، لباس میخواین، خانه میخواین و شما ایره در ارگ داشته میباشین ولی 1.5 کیلومتر دورتر به صدها افغان هستن که نه خانه دارن، نه لباس دارن و نه نان دارن و این نه تنها در 1 کیلومتری و 2 کیلومتری ارگ است بلکه در تمام کشور در تمام نقاط ایره شما میبینین من حیث رئیس جمهور شما به اینها چی جواب میتین و این سهولت و این رفای زندگی را این مکان لباس و خانه را شما با مشخصا با ما بگوین بین 80% که گشنه و گرسنه است و از سواد چی است نعمت محروم استن جواب بتین هلال صاحب تا ستاول را جواب بگوین کمونگ دا اوائیو چه بیکاری یولوی غمیزه در زمان پمال که او داغ بیکاری باید دیده باید چاره وشی دی تلاری پیدا شی مونگ باید اقتصادی پیاورتی اولو رو شپیتر ساله نزوانه هم زمان پده جامعه که وسیگی خو دی خط تحصیل و وریا تحصیل مواقع باید دوی تا مونگ فراهم کو او تخصصی زدکلی باید وکری زمان زوانان داخل و خارج که دی کانکور پازمینو که باید بی عدالته لمن زلاری شی او ناکار خلق باید استخدام نشی تقاعد باید عملی شی چوک دلتا کیگی نا زوانان ناستوی او مشران سپینگیری کار کهوی
غیر معیاری بناگان دی فارغین و انجینران لپاره ضرورت منتفی کوي. هر څوک هر ټیکادار د ماستر پلان نه علاوه کارونه کوي، د متخصصینو په ځای متخصص ډاکټرانو په ځای عادي خلک کار کوي، هغوی ته ځای نه وي. د خویندو د کار لپاره هم تخصصي زده کړې پکار دي چې دا نرسنګ ته توجه پکار دی، ښه معاش ورکړلی شي. ځوانان باید ډاکتران وي، انجینران وي، سیاست پوه وي، نه دا چې بېسواده د بېسوادانو په دروازو کې دوی ټوله ورځ محافظین وي او پیرداران وي، تعلیمي نه هم کړي وي خو پیرداران وي، کار ورته نه وي. مسلکي کورسونه لکه نجاري، نلدواني، برق، خیاطي، د موټرو او انجینونو ترمیم، معماري، میناتوري، زراعت او فني او مسلکي خبرې او صنعتي د خصوصي سکتور دا مواقع ډېری فراهم کولی شي. د خارجي کسانو په ځای داخلي کسانو دپاره کار پیدا کول ضروري دي. خارج ته باید ولېږلی شي د یو قرارداد او قانون له مخې، نه دا چې زموږ ځوانان په دریابونو کې ډوب شي. اولته باید زمینه ورته مساعد شي تر څو خارج کې کار وکړي. نو دغه ځوانان به زموږ د طرف ته کور دې ودان. سلطان زی صاحب، ما تاسو که په هر کې جمهور رئیس دغو وږو خلکو چې کور نه لري قالین دې ته څه جواب ورکوئ؟ څنګه برابروئ ورته؟ ما روز اول کمپاین خود از جای آغاز کردم که واقعا در نیم کیلومتری ارگ در زیر خیمه های پلاستیکی مردم در گل میخوابیدن با اطفال سه ماهه خود. ما میفهمم که مردم چی حال داره و در چندین موازات ما این کار پیش خود بردیم. در بخش اقتصادی برای اشتغال برنامه هایی داریم که میان مدت، کوتاه مدت، میان مدت و دراز مدت. در بخش رفع فساد اداری که بزرگترین صرفه‌جویی ها صورت میگیره، سالانه 4 میلیارد دلار ما امروز در فساد اداری از اقتصاد افغانستان از دست میدیم و از فساد در افغانستان به کلی ضایع میشه. در از بین بردن از این موضوع ما صدها میلیون دلار میتونیم دوباره به بودجه افغانستان که برای فقرزدایی و اشتغال و همچنان برای معاش مامورین پایین رتبه، مامورین متقاعدین، معلولین و بیوه ها برنامه داریم که از او استفاده شود. در مورد اشتغال و برنامه اقتصادی ما نه تنها در دراز مدت بلکه در کوتاه مدت در ظرف 5 سال اول ما 350,000 اشتغال شغل خلق میکنیم در بخش تکنولوژی معلوماتی که بتانه افغانها، جوانای افغان از داخل افغانستان خدمات تکنولوژی معلوماتی را که امروز هندوستانیا و فلیپینی ها و سنگاپوریا عرضه میکنن به امریکا و اروپا افغانها بکنن. در بخش ما صنایع زراعتی برنامه های ما اشتغال خلق کرد. در بخش تعلیم تربیت برنامه هایی داریم که تعلیمات مسلکی ما برای جوانان افغان امکانات تجاری خلق خواهد کرد که در داخل افغانستان و در خارج از افغانستان بتوانند به خدمات مسلکی با درآمد بهتر عرضه بکنن مسلک خود و حتی در مملک خلیج با قراردادهایی که دولت افغانستان باید بکنه برای اینا برای خلق اشتغال کمک خواهد شد. در مورد کارهای معادن افغانستان، در بخش معادن زودرس ما که از قبیل احجار قیمتی است و بعد از معادن درازمدت ما در بخش تولید انرژی ما برنامه هایی داریم که به مراتب سریع‌تر و به مراتب خوبتر کار خلق بکنه و افغانستان در سال هفتم آغاز از کار به یک مملکت صنعتی مبدل بکنیم. شهزای سیم کته جمهور رئیس وی او په یو نیم کیلومتر کې د پسلها و انسانان نه کور لري، نه ډوډۍ لري، نه اوبه لري او نه کالی لري. د دوی غم به څنګه خوري تاسو د جمهور رئیس په صفت؟ بیا هم بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته بهتره معلومه ده چې اول سوله او امنیت د ښې حکومتدارۍ اصل دی. امنیت ډېر مهم دی. که موږ امنیت ودرودی او تاسو پوهېږئ چې د جنګ د خرابوالي له قبله زموږ اقتصاد خراب شوی دی. د دې په رابطه موږ و نړیوالو ټولنو و کومکونو ته اسیا ضرورتونو په خاص ډول انکشافي بودجې ته زما د خپلو کاري تجربو په رابطه درته وایم چې د صادراتو زیاتول، د وارداتو کمول، د تجارو په واسطه مشورې او تجارتي اسانتیاوې برابرول دي، او تولیدات او صنعت فابریکې او تولیدات تشویقول دي، د تعرفو کمول دي، بانکي قرضې ورکول دي، او هغه نور با کیفیته خدمات وړاندې کول دي، صحت او توریزم ته تقویه کول دي، معدنونه او طبیعي زیرمې را ایستل، د اوسپنې، مسو او نورو
قانونو رئیستل په دې رابطه موږ کولی شو چې خپلو خلکو ته کار پیدا کړو او خلک پیسې وګټي او خلک پیسې جوړې کړي او په خاص ډول موږ ګرانې میندې او خویندې هم خپل تعلیم او خپل هغه لکه ځوانان او پر نر او په ښځو چې تعلیم فرض دی او خپل تعلیم وکړي او د خپل تعلیم په خپل علمیت سره خپل ځان ته کار پیدا کړي او چې مو دغه مخکې چې مې وویله دغه د اقتصادي اقتصاد موږ پیاوړی کړو او د خلکو په ژوندانه کې بدلون راځي. کور ودان ما خو دې ستا او که نه ځم وردګ صاحب ته. وردګ صاحب تاسو څنګه کوئ دا کار؟ په دې خو ځای د شک نشته دی چې د ثبات او امنیت د راوستل په خاطر دا ضروري کار دی چې دولت باید خدمات عرضه کړی شي. یعنی چې دغه شی چې تاسو ووایئ چې ډوډۍ اوبه ځای او د معیشت د برابرولو یوه زمینه چې یعنې کار ورته پیدا کړو، نو په اول کې خو دا کار پیسې غواړي. نو پیسو دپاره ایجابوي اول چې موږ خپل عواید جګ کړو، خپل د افغانستان عواید جګ کړو، د اوس یو قسمت موږ عواید تلف کېږي. او دوهم دا دی چې خارجي کمکونه ورته راجلب کړو او بیا داسې وکړو چې دغه خپل ټول د توجه محراق فقیر قشر او فقیر صاحب وګرځو او یو افرمیتیو اکشن یا تبعیض مثبت پکې راولو او ضمناً د کار د پیدا کولو دپاره زمینه مساعده کړو چې د هغو د زمینه دپاره اولین شرط سکتور خصوصي دی. په نور هیوادونو کې د واړه خصوصي تشبثات او متوسط تقریبا 80% کار د خصوصي سکتور هغه کوي پیدا کوي چې د هغه ورک به کولای شي چې امو به پیدا شي کور کله. مګر دولت باید د سکتور خصوصي نه حمایت وکړي، د مافیایي شکل نه وباسي، په زیربنا و کې سرمایه گذاری وکړي، تا زمینه ورته برابر کړي. غیر غونه بل سکتور چې دی دغه سکتور زراعت دی. په زراعت کې موږ کولای شو که هر کال کې 215 میلیون ډالر کې هغه کو فعلا د تولیدات زراعتی د افغانستان 900 میلیون ډالر دی، په 50 کلو کې 15.1 بیلیون ډالر ته ورسیږي. زمینا معدن بل ځای بل هغه دی چې یو کار په معدن کې 15 نور کار خلق کوي. په همدې توګه باید موږ کوشش وکړو چې د افغانستان د موقعیت نه د ترانزیت او تجارت لپاره استفاده وکړو او زمینا خپل اوبه اداره کړو، ظرفیتونه جګ کړو، د تحصیل په واسطه او زمینه د استخدام شما صحبت های یکی دیگه خودتان شنیدین کاندیده محترم، آیا شما اختلاف نظر با خود دارین یا ندارین؟ اگر اختلاف نظر ندارین من سوال های بسیار زیاد دارم که در ذهن مردم هست و میرم به سوال بعدی. برای شما میتونم یا وضاحت کنم چه اردو صفر نده، اردو موجوده ده، دو لسکال مخ که نه اردو صفر شده و لسفر شروع شده. هلال صاحب دامدی سوال پرتباط بانی هلال صاحب مذارت وارم کتاسو ده دغه سوال پرتباط بانی چوه لری اردو سوال خونو نور نکو هم دغه ارتباط چه تاسو څرقم ودي خلکو ته ډوډۍ کالی او کور پیدا کوي کله هم دې سوال په ارتباط څه نظر لري وخت پدسته هم دې وایم دا خو اقتصادي برخه ده، دا خو وخت بحث غواړي او دې اول باید موږ د داخلي منابعو نه استفاده وکړو. کوم داخلي منابع موږ لرو؟ موږ مرکات لرو، باید هغه نه استفاده وکړو چې دا زموږ لوی عواید جوړېدای شي. مخابرات او سکتور زموږ په اماراتو کې او په نورو دنیا کې د یو ډېر غټ سکتور دی، 40 میلیونه کسان زموږ موبایل استعمالوي او دا ستر عواید موږ ترلاسه شي چې دا اوس موږ د 50 کمپنیو په لاس کې ده. پخوانی فابریکې ټول باید فعال شي چې فعال دي، 30,000 کارګرانو په غو کې کار کولو، کود برق او د دواسازۍ فابریکا او تصدیګان ټول غیر فعال دي. زراعتي سکتور دی، دته توجه پکار ده او زراعتی بانکونه بلا سود قرضې زارینو ته او په ارزان قیمت قسطوار ماشینری او دغه مسائل دي چې دی اوبو بندونه نوې او لوی بندونه دسترو بندونه د جوړولو پلانونه جوړول او د نور دغه اقتصادي پلانونه دي چې تاسو څه وایئ چې سلطان صاحب څه ویل غواړي؟ یو دقه وخت لري، مهرباني وکړئ. وخت نه استفاده کولی شو؟ ولې نه، یو دقه وخت لري، صرف ما غوښتل چې تاسو موقع ده. موږ د دې لپاره سرمایه ګذاري او تشبث راجلب کړو افغانستان ته. د قانون حاکمیت د هغه فضا
جوړول د اعتماد د فضا جوړول ډېر اساسي شرط دی چې د هغې فضا تر سوري لاندې د پانګه اچونه افغانستان ته راجلب سي. هم د افغاني پانګه اچونې چې 50 میلیارد ډالر یا کم زیات په دوبۍ کې پراته دي د هغې نه استفاده وسي، او خارجي سرمایهګذاري د افغانستان د لویو پروژو د کرهنې او د معادنو. او بل شی چې ډېر مهم دی چې مونږ دا شیان چې کوو په ضمن کې د خدماتي اجتماعي خدماتي چترونه چې د افغانستان د فقیرو طبقاتو لپاره د دې اقتصاد نه چې د سرمایه د تیتولو لپاره د افغانستان د اقتصادي بیس د پراخولو لپاره دا ضروري کار دی چې د افغانستان فقیر اکثریت د دې اقتصادي ودې نه محروم پاتې نه سي. او مونږ د دې لپاره پروګرامونه لرو په ضمن کې په افغانستان کې کال کې 15 میلیارد ډالر په صحي خدماتو کې د افغانستان نه باندې ځي هند و پاکستان و ایران ته دیتا پروگرامونه لرو. وردک صاحب آقای سلطازین میگه که ما 150,000 کار در قسمت تکنولوژی خلق میکنم، شما موافق هستین این کار امکان داره؟ ممکن است که اول باید یک تعداد زیاد محصلین موجود باشه که او باید تعلیم تربیه شوه و با سویش به حد رسانده شود که و بتانه خدمات به مو خوبی که مثلا امروز کمپیوترکارهای هند اجرا میکنه و اجرا کنه. یعنی یک چی است؟ یک زمینه است، اما ای که به این تعداد خاط رسید یا نخاط رسید اوش آدم نمیتونه که دقیق بگویه. اما چیزی که بسیار ضرور است در قسمت ایست که ما باید مولدیت خود زیاد کنیم تا که بیلانس صادرات و واردات ما فرق کنه و دولت مجبور است که در کوتاه مدت گرچه بازار مارکت بازار را تقویه میکنیم مگر مجبور است که سرمایه گذاری کنه و ضمن سرمایه خارجی را هم جلب کنه در این زمینه تا ما بتانیم که بعض مواد دیگه جدید صادر کرده بتانیم به خارج و که در نتیجه او هم کار پیدا میکنه هم عواید بلند میبره. شیرزی صاحب شما چیزی گفتنی دارین؟ میخواین در این مورد بگوین؟ یک دقیقه وقت دارین. ضرورت نست. سید زبولارسن خپل بل سوال تا کاندیدای عزیز در رخصتی درکو رخصتی واری؟ اوی 15 دکی رخصتی راکه. وردک صاحب شما هم رخصتی میخواین یک 5 دقیقه؟ شما اگر موافق هستین اما از 5 دقیقه بیشتر نشوه، درست؟ وعده کردن که برای شما 5 دقیقه رو خصتی میتن. هلال صاحب ترس موافق از 15 دقیقه سره؟ و سعید صاحب 15 دقیقه از شنونده های رادیو آزادی و بیننده های تلویزیون ملی کاندیدای محترم 5 دقیقه تفریح خواستار شدن، بعد از 5 دقیقه خدمت شما پس میرسیم. میروانی